Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum dear students. Welcome to IT Park Online. نن په بیسیک کې راځي چې یو بل کلاس ریکارډ کو ډیر مهم دی. هغه په پریویس کلاس باندې داغه سره ریلیټډ دی. اټ مینز پریویس کلاس کې موږ دا ویډیو چې پرن کې با موږ با خپل رن هیستریز چې دا لکه اټ مین پرن کې به کمانډ څنګه ټایپ کوو. نو نننې کلاس چې کوم دی زه به د خپل کمپیوټر د رن دا هیستریز چې دا به زه څنګه کلیر کوم. اټ مینز دا د ډایرکټ نه ډیلیټ کیږي چې یا تاسو دې لګي نه په بیک سپیس باندې یا په ډیلیټ باندې ډیلیټ کړئ او دا لاړو ډیلیټ شو. نو اټ مینز د دې لپاره خپل سپیسیفیک پروسس دی، پروسیجرز دی، سټیپس دی راځي چې وښایم تاسو ته. په وینډو 10 کې دا لیټل بیټ کمپلیکس دی، په وینډو 7 او ایکس پی 8 کې چې دی دا بهد ایزی دی. نو زه نن تاسو ته درښیم چې تاسو به په وینډو 10 کې هیستري څنګه کلیر کوئ. اوکې سو چیک کړئ تاسو how to clear the run command history in window 10. Okay, so follow these steps. پوری تاسو first of all چې کله تاسو د خپل run دا history clear کوئ it means دا چې دا command تاسو ته نه visible بیا. Okay, so د دې لپاره به داسې steps تاسو کوئ. first of all به تاسو په دې run کې ټایپ کړئ REGEDIT. د دې مطلب دی registration editor یا registry editor. اوکې او دینه بعد چې کوم دی تاسو به راشي دا به زه دلته نه ساید بای ساید ایڈجسټ کړم چې تاسو ته ښکاري. اوکې اوس دویم نمبر فرست سټیپ خو داسې دی چې زه به رن ته لاړ شم بیا به ټایپ کړم څه شي REGEDIT. نو زموږ سره به دا وینډوز کولاو شي. په دې کې به زه ایچ کی کرنټ یوزر ته راشم. څه شي ته سټوډنټسو ایچ کی کرنټ یوزر ته تاسو کته شي ایچ کی کرنټ یوزر ته دا ځای ډبل کلیک کړئ یا دا بٹن تاسو کلیک کړئ نو خود به کولاو شي. اوکې دینه پس پتا راشي سافټویرز ته. سو سافټویر به کلیک واخلم د هغې نه پس په زه راشم مایکروسافټ ته راشي. تاسو چیک کړئ په دې کې تاسو وګورئ مایکروسافټ بالکل دا دی مایکروسافټ. د مایکروسافټ نه پس په زه راشم وینډوز به په دې کې زه کلیک کړم. ډاون ایروز به تاسو راشي ډاون سکرول به راشي او کلیک پکې څه شي سټوډنټسو وینډوز. سو دلته نه به راشي تاسو وګورئ وینډوز. په وینډوز کې به راشي کرنټ ورژنز ته. اوکې په دې کې به راشي کرنټ ورژنز ته. دا وګورئ کرنټ ورژنز. په کرنټ ورژن کې به زه راشم एक्सप्लोरर्स था. इट मीन्स एक्सप्लोरर बिल्कुल दा दे तاسو وینئ एक्सप्लोरर او په एक्सप्लोरर کې با ز بیا څه شي کلیک کما رن MRU. په एक्सप्लोरर کې به زه دلته نه کلیک کما رن MRU. so it means where is the run MRU. بالکل دا دے run MRU. تاسو دلته نه کتلی شي الفابیټیکلی هغه order دلته پروت دی چې د کم نه ټیکس نه لکه اټ مین الته ما پرن کې کمانډ ټایپ کړی دی لکه A والا پروت دی B C D E F G. اټ مین چې د دې نه موږ الته کمانډ ټایپ کړی دی. لکه تاسو کته شي ما د X نه کمانډ نه دی ټایپ کړی نو X الفابیټس دی کې نشته. اوکې زه به دا ټول انتخاب کما د سی وی ټول به سلیکټ کما. اټ مینز دا ټول می دغه شانتی نه سلیکټ واغستو ما سیوای د ډیفالت نه. اوکې او سمپل وسو کما رائټ په کلیک واخلم دلته لیکل دی ډیلیټ. بس جست دا تاسو ډیلیټ کړئ او یس یې کړئ. اوکې اوس راشي واپس تاسو دا خپل دا اپلیکیشن سو کې کلوز کړئ. تاسو دلته دا ما کلوز کو او اوس تاسو کته شي خپل رن ته لاړ شئ رن ته او چیک کړئ تاسو رن چې زموږ سره بالکل د هغې ډایلاګ باکس چې دی سوري ډراپ ډاون لیست چې کوم دی هغه کمپلیټ خالی دی. لکه اټ مین چاته دا پته نه لګي چې دې پس دې کې څه شی ټایپ کړی دی. اوکې نن دپاره دونه کافي و. تھینک یو سو مچ.